بسم الله الرحمن الرحیم. من وطنان عزیز سلام بر شما. امید است که خوب صحتمند و سرحال هر جایی که هستین همیش خوشحال و آرام باشین. باز هم خوشحال هستم که من احمد نوید ظاهری با سایر همکارا در خدمت شما دوزاران بیننده قرار داریم. باز هم امروز یک خبر بسیار خوب و خوش به شما دوزاران بیننده داریم که بعد از بزرگترین پروژه ملی افغانستان کانال قشتیپه، بعد از او بازسازی و همچنان قریزی سرک سالنگ ها یا شارای سالنگ ها بود، امروز نیز معاون اقتصادی رئیس الوزراء ملا عبدالغنی برادر کار قریزی سرک شاهرای کابل قندهار را نیز افتتاح نمود که این سرک یکی از سرک ها و همچنان شاراهای بسیار مهم و اساسی به حساب میاد. به اساس از اینکه این شاهرا جنوب را به کابل وصل میکنه و همچنان یک راه ترانزیتی و همچنان تجارتی است. این شاهرا از بازار ارغنده شروع الی بازار درانی ادامه خواهد داشت که در طول 27 کیلومتر است و همچنان در مدت یک سال این سرک تکمیل خواهد شد. بالای این سرک در حدود 1 میلیارد افغانی به مصرف میرسه که از بودجه ملی افغانستان به مصرف خواهد رسید. شما هم جریان افتتاح این شاهرای بزرگ که توسط معاون اقتصادی رئیس الوزراء صورت گرفت تماشا بکنین، در ادامه با ما باشید و همراهی ما نمایید. و دم بکړو دمو پیمان سل جوړاوو د جهان. محترم ملا عبدالغنی برادر آخوند معاون اقتصادی ریاست الوزراء امروز شنبه 24 سرطان سال روان امور قریزی پروژه سرک شاهرای کابل کندهار از ارغنده تا بازار درانی را افتتاح نمود. در این مراسم علاوه از معاون اقتصادی ریاست الوزراء، محترم ملا محمد عیسی ثانی سرپرست وزیر فواید عامه، مسئولین ولایتی کابل و میدان وردک و شماری از نمایندگان سکتور خصوصی نیز حضور داشتند. محترم ملا صاحب در مراسم افتتاح پروژه یاد شده این سخنان خود گفت که به مقایسه سایر شاهراها در شاهرای کابل کندهار ازدحام بیشتر است. در دو طرف سرک تخریب شده این را خانه ها و مسافرین از گرد و خاک سرک خامه زیاد به زحمت می باشند. ما از شرکت های قراردادی می خواهیم که کار این سرک را به زودترین فرصت ممکن با صداقت و امانتداری کامل بازسازی نمایند. همچنان معاون اقتصادی ریاست الوزراء افزود که شرکت های قراردادی بخش های این سرک را که کار اعمار آن عملا جریان دارد در دو طرف سرک های فرعی این رفت و آمد شهروندان آبپاشی نمایند تا مسافران و خانه های مسکونی بر سر این را از اثر گرد و غبار متاثر نگردند. در این گرد همایی نمایندگان سکتور خصوصی گفتند که با بازسازی این شاهرا از جنوب به مرکز، همچنان شمال کشور در عرصه تجارت و ترانزیت تسهیلات به میان خواهد آمد. امور بازسازی شاهرای کابل کندهار به 7 قسمت منقسم گردیده که از ارغنده تا بازار درانی به طول 27 کیلومتر 11 متر عرض و 2 پل بزرگ به طول 50 و 80 متر و دارای 60 پلچک می باشد که حدود 1 میلیارد افغانی مصرف دارد. این سرک به حمایت امارت اسلامی از طرف سکتور خصوصی در ظرف 1 سال بازسازی می شود که با تکمیل آن سهولت های لازم برای مسافران و انتقال اموال تجارتی به میان خواهد آمد. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. اولا ټول محترمینو د افغانستان د اسلامي امارت مشرانو، مسؤلینو، والیانو، صاحبانو او په تېره بیا د افغانستان د اسلامي امارت او د افغانستان تجارو وړونو او صنعتکارانو وړونو ته او د رسنیو
مسئولین تا و طور راغول و کشران و مجاهدین تا السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. یکنان محترمونون دان دا خوشحالی ورز ده چه مجنن دا جوڑولو چه یعنی جوڑسوی چرک دی چه واس جوڑیجی دا دیا دا اپتا دا پار راغلی. اولا ناجملاسا محترم تا دا دیا تبریکی وایو اکم نور شرکتونه چه دا سر همکار و ملاتری دی اگو تا هم دا دیا تبریکی وایو او د نور پرمختګ د لا ښه دپاره دوی ته د الله څخه توفیق او توان غواړو چې نور هم ښه پرمختګ او ښه په عجله باندې د خپل کار مخته روان کړي. ځکه تاسو ته معلومیږي زموږ د دوو کیلومترو په اندازه کې خلک دونه بند سره پات وو چې موږ راتلو تقریبا یو پاو سره ولاړو، خو بیا هم خلکو زموږ سره یو احسان کاوه، لار بیې راکوله. نو دا به شاید په نورو د لارو په نورو اوږدو ځایو کې هم داسې پیښوي چې دغه مزاحمت به یې سره د موټرو رش بیخي زیات وي، ځکه خو غټه لار ده او بیا دا نږدې کابل ته چې رانږدې کېږي دلته خو بیا بیخي د نورو ولایتو موټر هم ورسره یو ځای کېږي د دې لارې سره، دلته بیا بیخي تر هر ځای رش زیاتېږي. یو خو دا خبره کوو دغه کم قراردادیان محترمین چې کم اندازه د سړک په قرارداد اخیستې ده، دا دې زموږ دغه یو خواهش ومني که هغه جمله صاحب ورسره په دې پروتوکولو په دې هغه پروپوزل چې ورسره ایښی کېنه ایښی دونه قدر دې کوي چې د ورځې دې دا سړک چې اوښتی د دې لارې څخه وپاش کېږي، ډېر سخت مټو دوړې په بعض ځایو کې حتی چې دا کم غټ موټران بسان راځي په دې کې زنانه کوشنیان مریضان سپین ږیري سته په دونه اندازه نه پستنګ یې زه خپله په دغه سړک تللی یم. داسې نه د بل د خولې خبره نه کومه، دا موټر به ودرېده دغه مټو دوړې و په دې بس ننوتلې، هلته به دغه زنانه و دا خپل پوړینان یا بل یو دسمال بیې ښوراوه، دا دوړې بیې د ځانه ایسته کولې. نو دا مو یو خواهش دی د ټولو قراردادیانو سره چې د لارې مسؤلیت په غاړه لري او دوی قرارداد کړی دغه لاره دې ورته وپاشه کړي. نور که ډبونه وو هغه خنډونه چې دي، که ډبرې دي که نور کډې مډې دي، هغه خو لا پروا نه لري، ځکه په دې کې د موټرو ټکر هم راځي، ځکه چې مټ رالی یې د یو خوا یو را روان دی، د بله خوا بله روان دی، یا نن سبا دوړې هم زیاتې دي، سخت هوا ده، په دې کې هم ټکر د موټرو هم راځي. نو دا زموږ یو یوازنی خواهش دی د قراردادیانو محترمینو څخه چې حتی تر کنداره پورې چې کوم مسؤلیت څوک لري باید دغه لاره ورته وپاشه کړي، دغه مسافرینو وړونو ته یو سهولت برابر کړي. نور ستاسو د کامیابۍ په هیله چې څونه مو وس توان کېدلی شي چې څونه عجله پر دې سړک باندې تاسو وکړي دا به د دې ملت لپاره اساني او اساني شي. نو موږ تاسو ته دعاګانې کوو، الله پاک په خپلو چارو کې کامیابه ولره. و آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین. دوستداران بیننده، شما هم جریان افتتاح این شاهراه بزرگ را دیدین که توسط مقامات ارشد امارت اسلامی افغانستان افتتاح شد و همچنان وزارت مسئولین وزارت فواید عامه که این سرک انشاءالله این شاهراه و این سرک که جور شود به هموطنان ما میتوانه از لحاظ ترانزیتی و همچنان تجارتی بیشترین سهولت ها را بیاره و همچنان جنوب و جنوب غرب را به مرکز وصل میکنه و میتوانه از این لحاظ هموطنان ما بسیار رفت آمد داشته باشند و انشالله که در رابندی ها و همچنان مشکلاتی نداشته باشند که ساعت ها در رابندی ها و در خامه ها را بروند و وقتشان ضایع شود و همچنان تجاران ملی میتونن میوجاتی که در قندهار و در ولایت‌های جنوبی است میتونن به مرکز بیارن و از اینجا اموال تجارتی چیزهایی که نیاز است به طرف ولایت‌های جنوبی میتونن به سهولت بیارن و همچنان مسئولین امارت اسلامی افغانستان نیز به شرکت‌های قراردادی توصیه کرد که این کار را هر چیز زودتر و همچنان با استاندارد بین‌المللی و همچنان استاندارد خوب جور کنند و همچنان
پوره در کار خود صداقت داشته باشند تا ما بتوانیم یک شهرهای زیبا و همچنان سرک استاندارد داشته باشیم. در این مورد نظریات هموطنان ما را گرفتیم تا هموطنان ما در این مورد چقدر خوشبین هستند و چقدر از همچو پروژه های بزرگ ملی در افغانستان حمایت میکنند. نظریات هموطنان ما را بشنوین، بازم بر ادامه با ما باشید و همراهی ما نمایید. په دې وروستیو کې موږ شاهد دی حال و چې د سالنګ لویه لاره پروژه افتتاح وشوه د جوړونې او همداسې د لوی کندهار لاره چې په دې کې د ترانسپورټ اړخ یې ډېر یو لویو ستونزو سره مخ و چې دا یو ملي هغه ملي وصل کوونکي سړکونه دي چې مقصد په دې کې ډېر یو هغه د انتقال د اجناسو د هغه لحاظ نه په وخت رسیدګي کېږي او تجارتي لارې بي وبول ځکه چې دا غټې لوی تجارتي لارې دي او د یو افغان په صفت باندې واقعا د امارت دغه اوسنیو پروژو څخه خوښ یم او ملاتړ ترې کوم او خصوصا په بنسټیزې پروژې د افغانستان لپاره ډېرې ضروري دي چې دغه کومې بنسټیزې پروژې یا پاتې وي یا کار درېدلی وي د امارت څخه مو غوښتنه دا ده چې دغه پروژې زر تر زره په ورسوي خلاصې کې تر څو چې دغه ملت کومې ستونزې داخل د افغانستان کې لري هغوی ته رسیدګي شوي وي او ترې ملاتړ کوم. په دې پروژو کې به زرګونه زموږ کارګرې په کې کار کوي، ماشینري مثلا مصروف کېږي، انجینران په کې لګیا دي. څومره د خوښۍ ځای ده چې زموږ کارګران زموږ مثلا انجینران په دې پروژو کې لګیا دي او په دې پروژو کې کار کوي او بهر ملکو ته نه ځي؟ لکه څنګه چې د قوشتېپې کانال یادونه باید وکړم چې په زرګونه ماشینري په زرګونه کارکوونکي په هغه کې مصروف دي، بوخت دي چې دا د افغانستان په دره تیرو وختونو کې تر ټولو یوه لویه بې ساري پروژه ده چې په دومره حدود د کارکوونکي پکې مصروف دي، ماشینري پکې مصروفه ده. همدغسې لکه د سالنګ پروژه شوه یا د لوی کندهار سړک پروژه شوه، همداسې مرتبط نورې پروژې شوې. هغه زموږ هیوادوال چې بیکاره دي، د بیکاري څخه سر ټکوي، کولی شي چې په همدې پروژو کې مصروف شي او د بیکاري څخه خلاصون ومومي. او امید شته چې انشاءالله دغسې راتلونکي کې نورې بنسټیزې پروژې، فابریکې، زراعت برخه کې مختلف ګامونه اوچت شي تر څو د بیکاري کچه هم رالنډه شي او کمه شي. ډېره مننه. په آخر هم که دام راته ووایه چې حکومت ته څه پکار ده چې د دوی پروژو څخه څه رقم څارنه وکړي تر څو چې با کیفیت او استاندارده سرکونه موږ ولرو؟ لکه څنګه چې په تیرو وختو کې نه یوازې چې دا ماته معلومات دی، بلکې ټول هیوادوال په دې پوهیږي چې یو ملي پروژه به کله هم اعلان ته وړاندې کېدله، یو شرکت به برنده کېده، د دې په ځای چې یو با کیفیته کار وشي، یو ستاندارد کار وشي، یو ملي یا بل مللي ستاندارد کار وشي، هغسې کار نه سرته کېدلی. خو خوشبختانه اوس چې موږ څومره دغه پروژې څارو یا خبریږو د دولت له چوکاټ څخه د کارونو څخه، هغه ستاندارد چې دولت معین کړی دی په هغه ستاندارد باندې روان دي. او له شرکتو څخه هغه شرکتونه چې د افغانستان په رغنیزو پروژو کې کار کوي، هغوی باید یو ملي احساس ولري، یو ملي روحیه ولري چې دغه کوم کارونه چې سرته رسیږي د همدې ملت او د دې هیواد لپاره سرته رسیږي، باید دوی په پروژو کې څه چې د دولت لخوا نه کوم قوانین او اصول چوکاټ او طرزالعمل وړاندې شوی په هغه طرزالعمل باندې مخکې لاړ شي او پروژې په بنسټیزه توګه باندې ورغی. نه دا چې مثال یو څه چې مثال ورته وړاندې شوي چې په دغه شکل او دوی په کیفیت کې یا کمزوروالی راولي یا یو څه ټیټ اوجه کې، دا به زما په فکر د هیواد سره او د دې خلکو سره یو خیانت وي. او هیله مې دا ده چې هر هغه څوک، هغه شرکت چې د افغانستان لپاره کار کوي، باید په اصولو چوکاټ کې او با کیفیته کار وکړي. تاسو څخه هم ډېره مننه چې موږ ته وخت راکړه. کور آباد. موږ د رئیس وزرا اول معاون عبدالعلي غني برادر نه موږ ډېر خوشحاله یو. موږ ویاړو په دې ویاړ چې دار کمیلي پروژې دوی پراوځي دي او ځوانانو ته د کار مصیبه او کار زمینه مصیب ده. په دې کې مثال اکثریت ځوانان کار کوي، اوس مثال په نورو هیوادو کې مثال موږ په کاچاکي په نورو لارو په یقینه په خپل هیواد کې په کمو پیسو په کم هغه سره قناعت وکړو، کار وکړو. موږ ډېر خوشحاله سالنګونه هم خلکو ته دا سهولت جوړېږي که په چېرته موږ په خامه سړک کې یو موټر کې درې ساعت کې لاړ شو، که چېرته هغه سړک پوخ شي هغه موږ وطن لپاره اقتصاد لپاره ډېر ګټه په یو ساعت کې په نیم ساعت کې هغه جیته رسیدګي کار شي. خدای ناسته کماري دي
مریض یم سره په خپل وخت سره چې چیرته سرک ناروغ یا سرک خراب وي په سرک جب جب وي مریض په خپل وخت سره رسیدګی نه کوي مریض ته تقریبا یو په چند نورم زیاتیږي او دا خو مثال لکه د تیر نظام کې سرکونه راجرسي ول جمپ جم خراب سی ول او موږ د امارت اسلامي نه مثال د سالنګونو پروژې کې د آر جی کیسې مثال کې نور ولایتو کې مثال د غرکم پروژې روانې کې چې ځوانانو ته خلکو ته کار زمينه مصاحب سي موږ دولت نه ډیر خوشاله یو چې زر تر زر دا اقدام مو کې او ځوانان زر تر زر په کار اخته سي او نور وادونو ته دوی کوششونه کوي دوی لاړ سي او ملي تجارانو د خواهش کوي چې مثال دوره سره دوی همکار وسیږي او ودرېږي چې خپل دولت سره لاس په لاس سو دولت سره موږ تاسو باید لاس په لاس شو دا مرا ته وایي چې رحماني صاحب دا چې پروژې مثلا جوړ سي ځوانان دلته په کار کې بوخت شي او دولت څه په کار ده چې نور داسې ملي پروژې نور هم په لار واچوي تر څو چې نور ځوانان چې په افغانستان کې بیکاره دي نور هم په کار بوخت شي او په دې پروژو کې خپل عام وطن جوړ کړي عام ورته د کار زمینه برابر شي دولت ته ما دا خواهش شي اهلی کار دي اهلی کار ته وسپاري مثلا اهلی کار دي اهلی کار ده مثلا یو څوک په خپل مسلک کې مثلا انجینري ډاکټري نور څه کاري هو خپل مثلا انجینر ته په انجینر کې مسلک ورکړي ډاکټر ته په ډاکټر ته ورکړي سنروال ته سنروال کې په خپل مسلک کې هم دولت سره جای ورکړي ځوانانو ته دغه ځوانان دي چې دغه وطن دوی نه جوړ کړي دغه ځوانان دي د وطن دوی قرباني ورکړي دغه ځوانان دي په هر لګه کې دوی وطن ته قرباني ورکړي وطن ته کچیر ته د خدای نه دغه ځوانان نه دغه وطن نه جوړيږي دغه ځوانان دي چې ځوانان ته دوی زمينه دي په هر بخش کې کې زمینداری کې وخه کارداری کې وخه دولتداری کې وخه په پاسکارټوب کې وخه باید دولت اعلان وکړي په خپل بخش مثال دا بستون نن په دغه وزارت کې خالي اهلی کار څوک مثال کاری تجربه لري لکه کمپیوټر سایټ ویلې شی ویلې خلک مقرر دي او موږ ډیر خوشاله یو دولت باید ځوانان پرې نه دي ځوانان ته باید یو لار طرف نه جوړ کړي مثال کو وز مثال نن کار نه شپږ میاسې بعد هغه ځوانان ته مثال کار زمينه پیدا شي مثال روزمره نه ماشي په یو کم عادي ماشم ځوانان کار کوي چې موږ وطن اقتصاد ډیر خراب ده او ځوانان دار کور کې 50 بعد درې ځوانان ناسي ورځ پر ورځ خارج دوی تک کوشش کوي که چېرته دوی دولت ځوانان دا وغواړي تاسو د وطن نه مځي دا خپل کور ده د خپل کور وطن خپل مور ده د مور سره جپاو کې موږ سره ودرې کې موږ تاسو نه ملاتړ کوو موږ تاسو اهلی کار او زمينه پیدا کوو ډیر مننه له مسولینو سم غختنه لري چې مثلا دا پروژه چې جوړیږي د دې څخه سره رقم مثلا نظارت وکړي د دوی څخه سره رقم مثلا هغه په خواني سرکونه چې جوړوي په یو میاش دوه میاش کې بیرته خرابېدو اوس مسولینو ته فوایدامه یا د حکومتي مسولین یا کاروال هر څوک چې په دې کې مسولیت لري هغه ته تاسو پیغام لري چې مثلا دوه شرکتونه چې ورکوي چې مثلا د لاړې د سرکونه جوړ کړي د دوی څخه سره هم نظارت وکړي تر څو چې خایسته او پاخه سرک جوړ کړي تر څو چې موږ ته یو څو کاله د کار ورکړي تر څو چې بیرته خراب نه شي ما د امارت اسلامي نه د مشران نه دغه هیله ده غوښتنه مې دغه ده چې مثال مخکې په تیر نظام کې لا په تیر وختونو کې مثال موږ د سرکونه لري د نن به جوړ شو میاس بعد به سرک هغه مواد هغه کوم کیفیت او کیر بوسي هغه به د لاخ نه ورکو قرارداد خط کې به لیکلی مثال هغه اول لاس هغه مثال هغه شرکت به مثال لس شرکتونه نور نه خرڅو هغه نو لسم شرکت هغه واره نه کوله یو کار دی ورکه اهل کار دی یو نفر دی ورکه اول لاس کار دی ورکه او پر سټانډر مثال دولت دی قرارداد سره ویل کی مثال تر لس کال پورې دغه سرک باید ته ذمہاری واله که چیرته لس کاله بعد دا سرک خراب شي مواد او مسؤلیت یې تاوان هر شي تا په غواړه ده باید هغه نیمې پیسې ورکړي نیمې پیسې باید په دولت کې دوی نه قید کړي که چې دوی نه چیرته پیسې قید نه کړي هغه شرکت والا هغه کوم مواد سي دي هغه بیا نه استعمالوي او دولت که چیرته بیا هم غټول دولت خپل سرمایه ورکوله دوی نه باید دیسې یو ضامین خط یو شی په ګرو کې دروازه مزد د سرک پر سټنډ دی سه انجینرانو تر اوري سه غیر اوري تر شپږ میاسې پورې باید دوی غا سرک شپږ میاسې بعد باید غا سرک سیړنو کې ودادي ولوس اک دا ولوس مثال په دې ولوس تیری کې په دې عام خلک تیری کې او باید پیسې مصرفي کې پندر په دې دي مصرف دي خو په سټنډرد ته نه دي د شایته نن کارتم جوړ کو
شپک میاسی بعد بیا غا سره خراب سی بیا موږ سره موږ دولت سره بوجی جانی هغه شرکت ورته سره بوجی جانی اكو جوړی په خپل سټانډر معیاري هغه په معیاري هغه سرک جوړ کیږي ته یو سو کال دوام وکړي دا خلکو مشکلات آز برنده های عزیز جهان سپاس از شما هم تا ایندم بودین همچنان نظریات هموطنان ما را دیدین و شنیدین و انشالله که همچو پروژه ها بیشتر شود تا جوانان ما مصروف در همچو پروژه های بزرگ در افغانستان شود تا مجبور نشوند به دیار مهاجرت برند تا ایدار بعد که انشالله در خدمت حاضر می شویم شما را به الله پاک بنیاز مسپاریم شب و روز خوش داشته باشیم. لید نیوز جایگاه خبرهای متفاوت.